دوستان سلام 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 دلی اختر مبارکی ټولو دوستانو ته وړاندې کوم ارچیر ته چاسته خوش او خوشاله خندان اوسئ خبره دا د ورور چې په دغه د قربانی اختر دی کنه په دغه قربانی اختر کې او چانه خوا ورکسو خوا خوا ولټو دی خوا ولټو پارک باغ دا باغ بابر ته لاړو دی باغ بابر نه بیر ته راغ ورور غی جانه خو ډیر زین ته وګرځي داس پیدا نه ک چې ګوري دی پارک وزیر اکبر خان ته راغی چې و عاشق او معشوق د سیو بل ته ګوري نو دی عاشق دی خپل معشوق ته وایي زه تا په سترګو کې ټول دنیا وینم هغه ته چا چې غوا غوښته چې ورکشوي دغه ور باندې غږ کې یې ورور ته وګورځ د ما غوا چیرته ده اختر ډیر بزیدار اختر ډیر د خوشاله اختر وا به ده مچا ګوره رورې کې څوک داسې نه کوي ګوره مخ کې راغلی وګوره انډیوال دې پرې خو ته خپل راغلی ته جیکه لاسونه دې جیکه ولی لاسونه چشته جیکه ته دې لاسونه جیکه نو سړی لاسونه او چشته جیکه ما خو لاسونه خو دې جیکه کنه خبره خو راته وکړه چشته پاره لاسونه لا حول ولا لاسونه جیکه وضعیت وضعیت ښه نه دی ښه اوس ته وګوره چې روره رور په رور اعتبار نه کوي کنه ولا اعتبار خو نشته ولا که په ورور باندې مې ته ځکه مې تلاشي کو چې هغه چینایي توفنګچی نه راوړی چې تراس اوس زما سترګو نه باسي په خدای په دې باندې شک نشته ښه زه به هم دوستانو ته د اختر مبارکي ورکم او څنګه زه چې کله مړ شم تور جامې واغونده ایز چې کله مړ شم تور جامې واغونده راشه په سلګو سلګو آخر دیدن به وي ټول به وي یاران یاران زه به پکې نه یم کور به وي لحد زما هلته به ویده یم څوک به مخ او سر وخي څوک ولاړ غمجن به وي یاران یاران دا په کومه خوشحاله کې وروره څه خبره ده ولا دا سندره مې ډېر خوښېږي اکثر وخت چې داسې وخت شوی ده چې مثلا دا اشپزخانه کې زمزمه کوم کور کې زمزمه کوم په پټۍ کې زمزمه کوم کله کله تشناب کې زمزمه کوم اوس خبره دا ده چې ته سندرغاړې پېژنې ولا سندرغاړې او سندرغاړې ته څه خو بس ورور دغه سندره مې خوښېږي او ښه په ټټو ټاپ کې مې خوښېږي ښه داسې پوین بریک کې مې خوښېږي او زمزمه کوم ګوره د ده یو داسې سندرغاړې ده چې په راډیو پېښور کې اول ځل باندې دغه سندره وویله اول ځل دی دا داسې یو هنرمند ده داس یو یو سندرغاړې ده نو چیشته مو زب زب کوي خوراته وای چې دا څوک دی خبرې د سرو زرو هنجره لري بلکې د الماسو هنجره لري چاته مو دا خبره وکړه دا میرمن نازیه اقبال ده وای هغه کوزه پختون خوا کې اوسېږي کنه اخو کوزه پختون خوا کې اوسېږي اوس خبرې نه خبر نه ولا اوس هغه زمنګا د دغه کانسرت ملمنه ده او د پردی شاته ده وای ای قدرمنو دوستانو زما عزیزانو نازی اقبال وای چک وای کنه نو قدرمنو دوستانو اوس بلار شو د میرمن نازی اقبال خمزه دارا خپ ټټو ټاپ کې سندره وا به نازی اقبال نکڑا یاد کر لو سنکڑا
زندگی په ما کې راولا هغه سیلا ناز زنګ بلې غوندې راشا تاسو مبارک شه ګرانو مینوالو السلام علیکم زما د طرفه تاسو ټولو ته کتونکو ته چې د دنیا په هر نړۍ کې دي ټولو افغانانو ته ټولو پښتنو ته زما د خو لوی اختر ډیر ډیر مبارک شه د پروګرام په دې برخه کې مونږ واړو چې دغه پروګرام لګزرا دغه سندره جوړه جوړاو شي او جوړه کې نو دغه څوک مونږ واړو چې هغه دته ډیر خوښ دی هغه دته ډیر خوښ دی هغه د سره مینا کوي او دا هغه سره مینا کوي نو ستاسو د لاسونو په پلکار او په درن استقبال کې راغواړو جاوید فضا
ستاسو مبارک شه د ناس ملمانو مبارک شه او چې څومره مونږ خلک ګوري لرو بر افغانستان ټولو ته اختر مبارک شه زنده اوسه مننه د اختر مبارکي په ویاړې لاسونه پر کار دا تاسو عاشقي دا تاسو مینا دا تاسو محبت دا کوم ځای نه شروع سو څنګه تاله کې جاوید په خوب کې لیدلو کې څه رقم قصه و تاسو د کوم خلنده خبره ده چې قسمت مو بس لیکلې وبرنه دا دا خډیر راځم نو کولا دا اوس که څه چې نه مو زم په ور باندې عاشق کېدم بیا مې تم را کولې
او جاوید جان یو دنیا مننه د جاوید جان د بروتانو نظر سم ما مخه ته بروتال لري مهرباني مهرباني ډیره مننه ته قدرمنو دوستانو دواړو نرماندان په دغه خطر کې لمک سره دي دوستانو خبرونه کانسرت مه هیروي دیو دمنا ورستا پراونه ته بیا خراغ لاس نو عابد صاحب قدرمنو دوستانو زما عزیزانو لخيره سره تاسو وخت نینسو او لاړ بسو او د نازیا اقبال یو مزیدار سندره تاسو سره ډالوي کو دا تاسو د نازیا اقبال د لاسونو پرخه Thank you.
څنګه پیدا کړ دا چکر مثلا دا تا دا هنجره د څنګه پیدا کړ ته څه پوښتل چې تا کې دومره هنر دی دا خو زما پلار دی الله وبخي هغه به تلو استاد نور جنکو ته به ریسل ورکو نو زه ور سره ستلم د شپږو کالو ما غټه نو زه به چې کور ته رالم نو هغې ته چې به هغه کوم سندره یا څه ښودلو هغه به ما ځان سره وي لګیا به وم نو دې نه زما ډېر زیات شوق پیدا شو نو بیا مې پلار وي درنو دوستانو زموږ پروګرام ادامه لري نو اوس ځو یوې لنډې شان وقفې ته
مهربانو دوستانو وخت هم نسکو ابراهیم عبد تاسو سره دی لار بسو د میرمن نازیا اقبال بل سندره تاسو ته ډالۍ کړو
خبره ما دسی اوریدلی و کنه و یو ورځ زلزلہ شو و زلزلہ شو و ډیره قوی زلزلہ و نو نازیا جان غو کو جاوید جان ته چې جاوید زلزلہ دی ولیدله ډیره خطرناک زلزلہ و نو دا ورته سوی چې ولا زما مخ بل خواته پام نه ده شوی ستاسو د دوالو نه ډیره مننه یو نړۍ مننه هر کله راشي ډیر تشکر قدرمنو دوستانو خبرونه جریان لري نو زو یوې لنډې دمه ته د دمه بعد بیا هم ستاسو په خدمت کې وی کوماله کوی د سه وی او کورته چبسو د غلا لپاره غلا کوي نو د چ غلا لپاره وتله بس یو تاختنه نه وځي خو سامان هغه سه بولو تاختنه نه وته چې شو هغه ما هغه سه بولو تاکي باکس خلاص کړي هغه موجي کیا چوره د پوشا کړه د دیوال نو چپکی گیا خو چې کور والا پاسې دل ورپسې چې پاسې دل چې مونډه وی چې دا داخل دیوال نه ځان چپکی خپل نه کلک نیولای او کاو پرینه کلاک نیولاو کشیو کشیو هغه ورته خوشی کا وای په لاکه خوشی کوم په خدای قران کرانه خو وای خوشی کا وای ولاکه خوشی کوم وای دا خپل می خوشی کا چې درد کوي غبل خپل می ونیسه قدر باندې دوستانو لخر سره دا خو زموږ تاسو مزیدار اختر دی او مزیدار کانسر دی د نازی اقبال سره لاړ بسو او نازی اقبال د لاسونو پړقار او د نازی اقبال سندرا
خوږیږي خود زړه پیټه کوریږي پر ورو رالویږي هی چې سترګې پې خوږیږي خود زړه پیټه کوریږي پر ورو رالویږي نازک دې نازولې دې د سترو زرو ګیلاس دې الله میت نظار کا الله میت قربان کا الله میت قربان الله میت نظار کا الله میت قربان کا الله Thank you.
بیا هم ډیره مننه کوو د میرمن اقبال نه. درنو دوستانو، دا لاسه کوئ چې یو ورځ یوې ژوندۍ خپرونې ته د راډیو یو چا زنګ ووالو د سندرو پروګرام وو. دا سړي ورته زنګ ووالو چې صاحب د ژورنالیست ته وویل چې ما یو کتابچه پیدا کړې، پاسپورټ دی او پاسپورټ کې یو لک افغانۍ ومو. نو هغه ژورنالیست ډېر خوشحاله شو چې وروره کور دې ودان، الله دې ژوندی لره، او دا پاسپورټ د چا دی؟ وایي دا د آدم خان دی، آدم خان په نامه سړی وو، او 50-60 هزار روپۍ هم پکې دي یو لک. وایي ښه، بس ډېره مننه، نو کوم ځای ته راشو؟ دا ژورنالیست ورته وایي چې دا پاسپورټ درته درکم. نو هغه ورته وایي چې نه، ما دې د پاره زنګ نه دی والی، ما دې د پاره زنګ والی چې دغه آدم خان ته د ناجی اقبال یوه غمجنه سندره نشر کړي. بیا هم زو د نازیا جانې بلې سندرې ته، او ستاسې د لاسو په پړکا. محبت
د دې ایمان دی زمانه دی ورش دا نن سبا محبت نسته نن سبا ټول د څه مطلبي ژوند دی کوم توجه سوی محبت به په ظاهر کې به محبت دی باطن کې بس چبلی بوټو کلو شو جلیبی او مټای دا څه حساب نه تاسو خبره صحیح ده خو هغه پسلو کې یو کس خېجی لکه زما جان چې کم دی پی جنې او اتا جان اتا جانا اتا زیګر اتا قلب او چت پی زرم چې جاو جان فضا ده جی جی دا ټول افغانستان ورندار دی دی ورندار په افتخار د دې لپاره چې جاوید فضا د افغانستان دی د چې د کوم ځای دی د ننګرهار دی بیا د ننګرهار د سخرو دی د سخرو بیا د شمشپور دی شمشپور دی قدرمنو دوستانو لاړ بسو یو لنډ شانته بریک ته بیا د اور سبرک نه ابراهیم عبیدو نازی اقبال مهیروی بیا خرغلاست قدرمنو دوستانو له خیره سره ولا چې نازی اقبال زمونږ زړه نه کیږي چې څومره چې دې سندره کوي هم دوه امود غونه خوند را کوي جمله شو د سې کپو ترازو کې واچو کنه دوه خروار سندره بده ویلي دوه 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 خروار نه نه ډېر زیات سندره مې ویلي دي دوه خروار نه کپو حساب واچې بیا څومره دی په حساب تقریبا 15 شپږ لکه سندره وي واو واټ از دیس دیس از ابلنک قدر باندې دوستانو د دوله په سندرو نه یو سندره په تاسو ته ډالې کی دا نازی اقبال او دا استیج لمرته وجود Thank you.
مننه کو د میرمن اقبال نه ډیر مننه نازیا جانې تا په یو مرکه کې ویلیو چې ډیر ماشومه وي لکه هغه وخت کې ډیر ماشومه وي او تا ویلیو چې کزه چیرته لویا شوم او واده مې اول خو واده نه کوم کبیا مې واده کوو نو بیا هغه یو افغان سره کوم دا سمه ده جی جی بالکل زما افغانان خوښو نو ما فیصله دا کړې وه چې زه ډیره مننه کوو درنو دوستانو اوس یو لنډه دما اخلو د دمې بعد بیا هم مونږ ستاسې په چوپړ کې
دنیا درواجو نونا سے د دنیا درواجو نونا سے د دنیا درواجو نونا اون وستلے ما اون وستا شرمبی ډیر فری واقعیت دی نه دا ته چا دروغ ویلی دی په دې ځوانۍ کې یو دروغ شیشه ده نو هیڅ کوم معنا لري یوه دنیا مننه وایي د نازیه اقبال نه چا پوښتنه وکړه چې دا څنګه داسې ښایسته سندره وایي څنګه ښایسته انجره لري هم ښکلی قواره لري هم ډیر انتیکي هم ښه د هره جامه درسره کینی وایي د دې لپاره چې زه د اقبال ماما لور یم قدرمنو دوستانو یو دنیا مننه د نازه جاننه او دا ورسته برخه فکر مونږه چې ایران کې او دیو دمنه ورسته لمکسر اوسي
نازه جانې تانه یو دنیا مننه اندغه سي خوشاله اوسي اندغه سي خندانه اوسي په اراستر کې په اخري کې کاڅو ویل لري نو مهرباني 55 کمرې ته په خدمت کې زبداویم چې زما اول خو زما د خاون ترور دلته پات کیږي چې اما ورته زه هم ویم او اغه ته زما د طرفه او اجي سپتا اختر ډیر مبارک شه او میسج به زدا پریدم پیغام چې کله هم په چا ادبار مکوي ولې ما سره چې سه حادثات شوي نو زما د خپل د لاس شوي همیشه چې تاسو سره چا سره هم بد کیږي نو د خپل د لاس کیږي او خپل پنځه وخت مونږ کوي د خپل مور پلار ډیر عزت کوي کوم تور سره چې زمون واده شوي نو غوي ته زدا ویم چې د خپل خاون ډیر زیات عزت کوي یو ودنه خو یاره چا چا وي رښتیا دغه درس شو رښتیا وي ارڅوک خپل د نستونې نه سوزيږي وي مارتا په نستونې کې زه مور کوي قدرمنو دوستانو زما عزیزانو د خبرونه دا کانسر چې تاسو ولیدل خدای وکړي چې خو خصوم وي تر بل خبرونه پوری پلو یو بخون کې اقدام سپارم د خدای په امان مال سی اوریدلې و کنه و یو راز زلزلہ شو و زلزلہ شو و ډیره قوی زلزلہ و نو نازیا جان غو کو جاوید جان ته چې جاوید زلزلہ دی ولیدله ډیره خطرناک زلزلہ و نو دا ورته سوی چې ولا زما مخ بل خواته و پام نه ده شوی ستاسو د دوړو ډیره مننه یو نړی مننه هر کله راشي ډیر تشکر قدرمنو دوستانو خبرونه جریان لري نو زو یوې لنډې دمې ته د دمې بعد بیا هم ستاسو په خدمت کې
وای کوم کومال کوی د سه وای او کورته چپسو د غلا لپاره غلا کوي نو د چغلا لپاره وته بس یو تخت نه نوځي خو سامان هغه سه بولو تخت نه نو وته چې شو هغه ما هغه سه بولو تاکي باکس خلاص کړي هغه بوجي کیا چوره د پښا کړه د دیوال نو چپکی گیا خو چې کور والا پاسې دل ورپسې چې پاسې دل چې مونډه وای چې دا داخل دیوال نه ځان چپکی خو نه کلک دیولای او کاو په غینه کلاک نه ولاو کاشیو کاشیو هغه ته خوشی کا وای په لاکه خوشی کوم په خدای قران کرا نه خوای خوشی کا وای ولاکه خوشی کوم وای دا خپل می خوشی کا چې درد کوي غبل خپل می ونی سه قدر ونه دوستانو لخير سره دا خو زموږ تاسو مزیدار اختر دی او مزیدار کانسر دی د نازی اقبال سره لاړ بسو او نازی اقبال د لاسونو پړقار او د نازی اقبال سندرا
زله زما قلم قلم دی هاغه زی پس ګرځي جان اختر دې مبارک شه.
ستاسو مبارک شي د ناس ملمانو مبارک شي او چې سمره مونږ خلک ګوري لرو بر افغانستان ټولو ته اختر مبارک شه ژوندې اوسې مننه د اختر مبارکي په ویاړې لاسونه پر کار دا تاسو عاشقي دا تاسو مینا دا تاسو محبت دا د کوم ځای نه شروع سو څنګه تعالی کچ جاوید په خوب کې لیدلو کې رقم قصه به تاسو د کوم هولند خبره دا چې قسمت مو بس لیکلې وبرنه دا دا خدیر راځم نو خلا دا اوس اوس کاسو چې نه اوسم په روان دي عاشقي دم بیا مې تم را کولې او جاوید جان یو دنیا مننه د جاوید جان د بروتانو نظر سم نام کوله ته بروتال لري او باندې مهرباني ډیره مننه ته قدرمنو دوستانو دواړو نرماندان په دغه اختر کې لمک سره دي دوستانو خبرونه کانسرت مه هیروي دی یو دمنا ورستا پراونه ته بیا خراغ لاس نو عابد صاحب قدرمنو دوستانو زما عزیزانو لخير سره تاسو وخت ننسو او لاړ بسو او د نازیا اقبال یو مزیدار سندره تاسو سره دالو کو دا تاسو د نازیا اقبال د لاسونو پرخه ترابلی دس لسرا بمسافرا وطن ترابلی
رښتیا ځان د څنګه پیدا کړ دا چې کله مثلا دا تا دغه هنجره د څنګه پیدا کړ ته څه پوښتل چې تا کې دومره هنر دی دا خو زما پلار دی الله وبخي هغه به تلو استاد نور جنکو ته به ریرسل ورکو نو زه به ورسره راسې تلم د شپږو کالو هغه ټایم نو زه به چې کور ته راغلم نو هغې ته چې به هغه کوم سندره یا څه ښودلو هغه به ما ځان سره وي لګیا به وم نو دې نه زما ډېر زیات شوق پیدا شو نو بیا مې پلار وي درنو دوستانو زموږ پروګرام ادامه لري نو اوس زو یوې لنډې شان وقفې ته بنو دوستانو وخت نن سکو ابراهیم عبد تاسو سره دی لاړ بسو د میرمن نازیه اقبال بل سندره تاسو ته لایک
سلام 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 دلوی اختر مبارکی ټولو دوستانو ته وړاندې کوم ار چیرته چې تاسو خوش او خوشاله خندان اوسئ خبره دا ده ورور چې په دغه د قربانی اختر دی کنه په دغه قربانی اختر کې او چانه خوا ورک سوو خوا خوا ولټو دی خوا ولټو پارک باغه دا باغ بابر ته لاړو دی باغ بابر نبیر ته راغه ورور غی جانا خو ډیر زین ته وګرځې داس پیدا نه ک چې ګوري د پارک وزیر اکبر خان ته راغې چې و عاشق او معشوق د سیو بل ته ګوري نو دی عاشق دی خپل معشوق ته وایي زه تا په سترګو کې ټول دنیا وینم هغه ته چا چې غواغه چې ورکشو دغه ور باندې کې یې ورور ته وګرځې داس ما غوا چیرته ده اختر ډیر مزیدار اختر ډیر د خوشحالي اختر واه ده مچا ګوره روري کې څوک داسې نه کوي ګوره مخ کې راغلي وګوره انډیوال دې پرې خود ته خپل راغلي ته جی کلا سونه دې جی که ولی لاسونه چې ته جی ته دې لاسونه جی که سړی لاسونه او چې ته جی که مخ ولا لاسونه خود دې جی که کنه خبره خو راته وکړه چې ته پارا لاسونه لا حول ولا لاسونه جی که وضعیت وضعیت خنه دی ښه اوس ته وګوره چې وروره رور په ورور اعتبار نه کوي کنه ولا اعتبار خو نشته ولا که په ورور باندې نه ده ځکه مې تلاشي کو چې هغه چینایي توفنګچي نه راوړې چې تراس اوس زما سترګه ونه باسي په خدای په دې باندې شک نشته ښه زه به هم دوستانو ته د اختر مبارکي ورکم او څنګه زه چې کله مړ شم تور جامې واغوندا ایس چکل ملشما تور جام واغوندا راشه پسلکو سلکو آخر دیدن بوی ٹول بوی یاران یاران زبا پکی نیما
کور به ولحت زما الته به ودایما سوق به مخو سر وخی سوق ولړ غم جن به وی وابه دا یانان یانان یز په پکه دا په کوم خوشاله ګرور څه خبره ده ولدا سندره می ډیر خوخیږي اکثر وخت چې دس وخت شوې ده چې مثلا دا آشپزخانه کې زمزمه کوم کور کې زمزمه کوم په پټی کې زمزمه کوم کله کله تشناب کې زمزمه کوم اوس خبره دادا خبره دادا چې ته سندرغاړې پیژنې ولا سندرغاړې او سندرغاړې ته څو بس ورور لغه سندره می خوخیږي او خپو ټټو ټاپ کې می خوخیږي خدشي پوین بریک کې می خوخیږي او زمزمه کوم ګورا دد یو داسې سندرغاړې ده چې په رادیو په خور کې اول ځل باندې دغه سندره وویله اول ځل دا داسې یو هنرمند ده دا سی یو یو سندرغاړې ده نو چیشته مو زبزب کوي خوراته وای چې دا څوک ده خبرې د سرو زرو هنجره لري بلکې د الماس هنجره لري چاته مو دا خبره دا خبره وکړه دا میرمن نازیا اقبال ده وی هغه کوزه پختون خو اکی اوسېږي کنه اخ کوزه پختون خو اکی اوسېږي اوس خبرې نه خبر نو ولا اوس هغه زمنګا د دغه کانسرت میلمانه ده او د پردې شاته ده وای ای قدرمنو دوستانو زما عزیزانو نازیا اقبال وای چک وای کابه ده نو قدرمنو دوستانو اوس بلار شو د میرمن نازیا اقبال خمزیدارا خپ ټټو ټاپ کې سندرا وا به نازیا اقبال
زما حبيبا چرته يې بیا د رواجونو نه وتلې غوندې راشه نادیا جانې اختر دې مبارک شه مننه ستاسو مبارک شه ګرانو مینوالو السلام علیکم زما د طرفه تاسو ټولو ته کتونکو ته چې د دنیا په هر نړۍ کې دي ټولو افغانانو ته ټولو پښتنو ته زما د خو لوی اختر ډیر ډیر مبارک شه د پروګرام په دې برخه کې مونږ واړو چې دغه پروګرام لګزره لګا وسندره جوړه جوړه وشي او جوړه کې نو دغه څوک مونږ واړو چې هغه د ډیر خوخ دی هغه د ډیر خوخ دی هغه د سره مینه کوي او دا هغه سره مینه کوي نو ستاسو د لاسونو په پلکار او په درن استقبال کې راغواړو جاوید فضا بیا هم ډیره مننه کوم مېرمن اقبال
درنو دوستانو دا لاسه کوي چې یو ورځ یو ژوندۍ خپرونه ته د راډیو یو چا زنګ ووالو د سندرو پروګرامو نو سړی ورته زنګ ووالو چې صاحب د ژورنالیست وویل چې ما یو کتابچه پیدا کړې پاسپورټ دی او پاسپورټ کې یو لک افغانۍ ومو نو هغه ژورنالیست ډېر خوشحاله شو چې وروره کور دی ودان الله دې ژوندۍ لره او دا پاسپورټ دی چا دی وې دا د ادم خان دی ادم خان په نامه سړی وو او 50-60,000 روپۍ هم پکې دي یو لک وای ښه بس ډېره مننه نو کوم ځای ته راشو دا ژورنالیست ورته وایي چې دا پاسپورټ درته درکم نو هغه ورته وایي چې نه ما دې د پاره زنګ نه دی والی ما دې د پاره زنګ والی چې دغه ادم خان ته د ناجی اقبال یوه غمجنه سندره نشر کړي ښه بیا هم زو د ناجیه جانې بلې سندرې ته او ستاسې د لاسو په پړکار محبت د دې ایمان دی زمانه دی
ورې چې دا نن سبا محبت نسته، نن سبا ټول داسې مطلبي ژوند دی که متوجه شوی. محبت به وي په ظاهر کې، به محبت وي باطن کې بس چبلی بوټو کلو شو جلیبی او مټای داسې حساب نه. تاسو خبره صحیح ده، خو هغه په سلو کې یو کس خېږي لکه زما جان چې کم دی پیژنې؟ او اتا جان، اتا جانان، اتا زیګر، اتا قلب، او چت پیژنم چې جاوید جان فضا ده. جی جی، دا ټول افغانستان ورندار دی، د ورندار په افتخار د دې لپاره چې جاوید فضا د افغانستان دی، د چې د کوم ځای دی، د ننګرهار دی، بیا د ننګرهار، د سخرو دی، د سخرو بیا د شمشپور دی، شمشپور دی. قدرمن دوستانو، لاړ بسو یو لنډ شانتې بریک تا، بیا د وروسته بریک نه ابراهیم عابدو نازی اقبال مه هیروئ. بیا خره غلاست قدرمن دوستانو، له خیره سره ولا چې نازی اقبال نه زمونږ زړه نه کیږي چې څومره چې دې سندره کوي همدغه امود غونه خوند را کوي. جمله شو د سې کپو ترازو کې واچو کنه، دوه خرواره سندره به دی ویلې؟ نه نه، ډېر زیاتې سندره مې ویلې دي. دوه خرواره نه، که په حساب واچې بیا څومره دی؟ په حساب تقریبا 15 لکه سندرې. واو، واټ از دیس؟ دیس از سبلیک. قدر باندې دوستانو، د دوه لکو سندرو نه یوه سندره به تاسو ته ډالۍ کړي، دا نازی اقبال او دا استیج لمر تلویزیون.